این مورد بیشتر گفتگو میکنیم با خواهر شریف لاهوتک، عضو و شورای ولایتی میدان وردک. سلام و وقت شما بخیر، خوش آمدید به برنامه. ممنون، خیر هستید. ممنون. آقای هوتک، در جریان امسال آنچنان که مسئولین محلی میدان وردک میگن که در حدود 879 پروژه کوچک و میانه است که در میدان وردک عملی میشه، با توجه به نفوذ را که میدان وردک داره و اهمیت را که این ولایت داره، این 800 پروژه میتونه که کفایت بکنه لااقل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، تلویزیون درنو لیدونکو ته. میدان وردک ولایت یو له هغو ولایتونو ده چې په اتلسو کالو کې د پراختیا په برخه یا بیا رغونې په برخه کې کار ورته ډېر کم سوی ده. البته تاسو په دې گزارش کې د محل خلکو یعنی استادو نه خبرې واورېدلې چې دوی غوښتنه درلودله چې په سیاحت بخش کې سره باید لابلاتوارونه وي، همدارنګه د برېښنا په برخه کې باید ټولې ولسوالۍ خصوصا د ولایت مرکز برېښنا ولري. نو دغه پروژې د هغو پروژو له جملو نه دي چې واقعا هم په دې کې سره دینه ټولې کټګوري مختلفې کټګوري پروژې شامل دي. البته له غټو پروژو نه چې ډېرې کمې دي پکې نیولې، بیا تر میانه او بیا همدارنګه متوسطې وړې پروژې. نو هغه حیاتي پروژې چې د میدان وردګ ولایت لپاره سره دا واقعا هم هلته د خلکو په ژوند کې سره اساسي بدلون راولي تر اوسه پورې نه دي سوي. ولې کومې پروژې چې دغه ګزارش کې یادې سوي دي، دا هغه پروژې دي چې عبارت له پل نه، پلچک نه، همدارنګه ساربند او کانال ده، ورسره د په څنګ کې نورې پروژې دي د زراعت په برخه کې همداسې، همدارنګه د بیا رغونې نور دغه سیندیز اوزاد سره چې نوې د ولایت په تشکیل کې راغلي. نو دا هغه پروژې دي موږ په تطبیق باندې یعنې خوشحاله یاستو سره واقعا هم باید دغسې پروژې سر رسی تر هغو پورې سره بدلون راولي په ټولو برخو کې. ولې د ولایت د خلکو سره چې په ژوند کې اساسي بدلون راولي هغه پروژه چې اوس هغه حیاتي پروژه ده، لکه د چاک د برېښنا بند یادونه وشوه، ورسره چې ده نجلیز په ولسوالۍ کې د سنګلاخ د برېښنا بند ده، داسې غټ غټ بندونه او داسې حیاتي پروژې که کار وسي سره د میدان وردګ ولایت د خلکو ژوند هم تغییر کوي او خپله هم دغه ولایت خپله اکتفا کیږي، خود اکتفا کیږي. او هغه ولایت ده چې واقعا هم په زراعت برخه کې که چیرې ډېره توجه ورته وشي په دې ولایت کې ډېر عواید و همدارنګه د حکومت لپاره سره ډېرې اسانتیاوې خپله هم د خلکو لپاره هم د حکومت لپاره رامنځته کیږي. بله خو هوتک، و ما چرا این پروژه های بزرگ توجه بیشتر از طرف حکومت مرکزی بهش صورت نگرفته که بتونه تاثیر عمده بر باشندگان میدان وردک داشته باشه؟ لومړی خدا ده چې موږ په خپله په حکومت همدارنګه افغانستان د خلکو هغه کوم اقتصادي وضعیت ده په هغه اندازه نه ده تر هغو پورې چې غټې سترې پروژې وکاري. ولې دلته اساسي ستونزه دغه ده چې رښتیا هم په وړکیو پروژو باندې ډېر کار کوي. ولې حیاتي پروژو ته خصوصا د میدان وردګ ولایت په بخش کې سره چې د فکر توجه نه ورته کېږي. موږ البته ګورو په نورو ولایتو کې سره غټې غټې پروژې کار شوي دي، همدارنګه سره چې داسې پروژې کار شوي چې هغه نه خلکو ښه ګټه اخیستې ده. په میدان وردګ ولایت کې یعنی واقعا هم د معدن په بخش کې سره شته داسې پروژې که چیرې رښتیا په هغه باندې کار وسي، سرمایه ګذاري وسي، موږ کولی شو چې میدان وردګ ولایت له مصرفي ولایت نه سره چې ده یو کوم ولایت ته تبدیل کړو چې هغه خودکفا وي او هغه سره تولید ولري او هغه سره همدغه په دغه سته کال کې موږ د ګچ د معدن همدارنګه د ولایت د سنګ مرمر نه تقریبا سره چې ده 240 میلیونه د عواید لرو چې دولت ته سره جمع شوي، در حال چې دغه د ګچو استخراج همدارنګه د معدن استخراج د دې نیمه عواید سره چې د حکومت نه ورې خواته نور چاته ځي سره چې د مافیا لسته دي. نو که چیرې وکولی شي په دغسې حیاتي پروژو باندې کار وسي په میدان وردګ ولایت کې، زه په دې مطمئن یم انشاءالله سره چې د دغه اوسنی وضعیت سره خلاصیږي. او بل دا خبره ده چې په ملي بودیجه کې سره میدان وردګ ولایت سره څنګه چې اوس د غور خلکو نن مظاهرې کړي دي، دغه مظاهرې باید نن میدان وردګ ولایت کې هم باید د دغه ولایت بلس راوتلی وای او د حکومت دغه سره چې ده د کوم فعالیتونه په میدان وردګو کې دي دا ټول باندې د اعتراض په توګه باندې کړی وای. په دې باندې سره چې ده د غور باوجود سره په میدان وردګ ولایت باندې هم سره په ملي بودیجه کې سره چې ده د مور مېلې چلند کېږي او همدغسې ظلم کېږي. لومړی خو سره چې ده دغه بودیجه سره چې وزارت مالیه ترتیب کړی وه، هغه کوم اولویتونه چې په سیمه کې دي د خلکو ستونزې دي هغه په نظر کې نه نیول کېږي. ولې سره چې داسې په پارلمان ته په پارلمان کې هم سره چې ده د ولس استازي سره فقط هغه کومه ولسوالۍ پېژني چې هغه یې خپله ولسوالۍ ده، دغلته سره چې ده 15 پروژې شپږ پروژې د کمپاین په خاطر باندې سره په هماغه ملي بودیجه کې داخلي په ولس کې کمپاین په هغه کې کوي. ولې موږ سره متوازن انکشاف غوښتونکي یاستو، موږ سره چې ده د عادلانه بودیجې غوښتونکي یاستو. واقعا نن چې په غور کې خلک راوځي سره بې عدالتي سوی ده، یعنې که چیرې سره چاته ونه کتل شي سره چې ده تاوان خلک سره چې ده خپلې غوښتنې
اوس له مدني لارو نه سره غوښتی سي راوتلی سي سره چې د خپل حق غوښتی سي. نو زموږ هیله دغه ده سره چې په ملي بودیجه کې سره چې د لومړی کله چې وزارت مالیه بودیجه ترتیبوي اولویتونه په نظر کې ونیسي هغه هوتک. ما پرسیدیم از وزارت مالیه، پاسخ از آنها این است که اینا از مردم پرسیدن که اولویتشون در کدام بخش است. اما با توجه به اینکه پروژه های زیاد از سالهای گذشته که بیش از 500 پروژه است که اینا باقی مانده، اینا باید در نخست عملی شوند که پروژه باقی مانده هستند و 11 پروژه که البته یک تعدادش پروژه هم گنجانیده شده در حدود 17 تا 18 پروژه است که جدید هست که در این سند بودجه گنجانیده شده. اصلی مشکل اساسی مشکل داده که کومه اداره وزارت مالیه که ریختیا هم دوی لولس نه پختنه کوي، لولس نه پدې توګه پختنه کوي چې مربوطه سکتورونه یا ریاستونه لولس کې سره د دوه نمایندګان یا واغ استازې پیژنې چې هغه دوی ته سره د کلي یو لیست راوړي، هغه پروژې سره دوی ته شارت لیست کې واري کې. دغه پروژې بیا ځي د ولایت پی ډي سي مجلس ته. پی ډي سي مجلس نه چې کله پاس بل سره په پی ډي سي مجلس کې چې د رئیس صاحب ځان ته دومره تکلیف نه ورکوي چې د دغه ولایت له مرکز خپل آیات ولیږي قاریه ته. قاریه ته ولیږي چې رښتیا هم په قاریه کې وګوري چې دغه هلته سره اولویت مکتب ده که کلینیک ده. هغه ملک د قریه چې راسي سره هغه د خپل د کلي نږدې سره د تعداد کلینیک نیسي. بل ملک چې ورته راسي د خپل د کلي نږدې ریوال ورته نیسي. او وکیل صاحب د ولایتي شورا یا وکیل صاحب د پارلمان چې بیا په پارلمان کې ناست وي هغه د خپل د کلي سره د سړکونه ورته نیسي. ولې نه دکې سره د ولایت د ټولو ولایتو، زه په عموما تنه په میدان وردګ ولایت نه غږېږم، په دې ملي بودیجه کې سره د ټول سهم لري. نو دغه بودیجه چې له ولایتو نه ترتیب کېږي وزارت مالیه چې باید چې موږ له خلکو نه پوښتنه کړې، دغه پوښتنه فقط د کلي له مالک نه کېږي. هغه مالک هم سره چې د تازه ګورې دلته سره هر څوک غواړي سره چې یو شای سره کور څنګ کې جوړ شي خدمات ورته وسي، خپل قوم یې سره سهولتونه داسي. ولې په کل کې دا سره چې د ملي بودیجې د جوړولو په خاطر چې کوم پلان پی ډي سي مجلس ته هغه کېږي، والي صاحب د ولایت سره چې د مسؤول په دې برخه کې چې ټول خلک د ولسوالۍ راوغواړي نمایندګان او له ټولو نه طرحه وغواړي، بیا دلته چې ګوري سره دلته سو استفادې او همدارنګه سره د وکیلانو د ولس د استازو یا د مالک یا د وکیل د نورو د دغه لاسوهنې نه لاس سره چې د لنډېږي. نو زموږ هیله دغه ده چې د میدان وردګو ولایت خلکو سره د حکومت دغه د مور د مایري چلند سره چې د پای ومومي. ولې په بل بخش کې موږ سره چې ګورو سویډاین کمیټه په میدان وردګو ولایت کې د صحت په بخش کې، د معارف په بخش کې، خدمات کې سره واقعا موږ سره چې د سویډاین د ملک او هیواد خلکو قدردانی کوو، دغه مرستندویه او انساني کومکونو څخه همدارنګه ورسره چې یوه اداره وښیم، د ځوني پایتخت پرمختیایي اداره ده چې اوس د میدان وردګو ولایت په کچه باندې سره واقعا هم سره کارونه شروع کړي. له دونه هم موږ مننه کوو. واقعا هم د دوی هغه پروژې دي سره عمراني پروژې دي چې د خلکو په ژوند کې اساسي بدلون راولي. موږ ګورو که چېرته موږ او تاسو یو ځای کې دیوال جوړوو سره ترې ده، یعنی د هغه دیوال جوړول ضروري نه ده. ولې په هغه ځای کې سره ترې ده موږ له خلکو باید پوښتنه وکړو چې د خلکو ستونه وکتل هغه ولس هم راضي، د حکومت سره هم همکاري کېږي، پرمختیایي پلانونه هم سره سم ترتیبېږي. بله آقای هوتک، شرایط امنیتي چقدر در ولایت میدان وردګ مساعد است در حال حاضر که بیشتر پروژه ها عملی شود؟ د بیا رغونې په برخه کې په میدان وردګو ولایت کې سره چې د هېڅ نوه ستونزه نشته، دا نه امنیتي تعدي شته، دا نه د دولت مخالفین د بیا رغونې پروګرامونو سره مخنیوی کوي. موږ سره چې د حکومت ته ډاډ ورکوو که چېرې سره میدان وردګ په کچه باندې څومره سخته پروژه ولري، انشاءالله ولس سره څنګ کې وړال ده او هغه به تطبیقیت نوه ستونزه نشته پرمختیایي پروګرامونو. تشکر آقای هوتک، سپاس از اینکه حضور یافتین. ډېره مننه.